الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. درمی ساد جهاد فی سبیل اللہ شروع او باغی کے قواعد ذکر کے دل دا پارد جہاد اور تنظیم دا منظم کولو اول قانون او قاعدے ذکر کڑا چھ ارکان دا جماعت پا موحدین وی او پا توحید باندے با استقامت والوی پائیبا قائم او دائم اولاڑوی کار قسم مشکلات راتلل مصائب راتلل نداغے دا برداشت حمت بلری اواب برداشت کی. دویم قانون ذکر کئی چھ منشور دا جماعت او طریقہ دا جہاد دا با قرآن او سنت ہوئی. با قرآن او سنت باندے با اولاڑوی او پاغا طریقہ باندے بوی چه کل فیصلہ دا غیب قرآن او سنت وا منشور دا غیب قرآن او سنت بیا با آغی کے اختلافات نرازی قرآن او سنت چه دائمون اختلاف بنی. واعتصموا دویم قانون طریقہ دا جہاد با قرآن و سنت وی منشور دار کانو دا جماعت با قرآن و سنت وی دا دے با دو فائدی وی یو فائدہ داغی بداوی دشمنی چه سمردین و دا با پا دوستی باندے بدلی شی. دویمہ فائدہ دا کنتم علی شفا حفرت من النار جہنم نبخلاشی و جنت والا بشی. قرآن و سنت راوا غسل جہنم نبخلاشی نقائد حاصل لبشو. منشور دا جماعت دا با قرآن و سنت وی او داغی بدو فائدی وی دوستانی با پیداشی دشمنی با ختمی شی بل دادا جہنم نبا بچی جنت والا بچی. واعتصموا بحبل اللہ منگولیو لگوی تاسو ٹول پٹولا بحبل اللہ اذا اللہ تعالیٰ پر سیباننے جميعاً ٹول پٹولا. جميعاً یا حال دے دو واعتصموا دا ضمیرنا او یا چدینو حال دے دا آغا مفعول غیر صریحنا حبل اللہ نا معنی بداشی واعتصموا بحبل اللہ جميعاً منگولیو لگوی تاسو ٹول پٹولا بحبل اللہ دا اللہ تعالیٰ پر صحیح بننے
ټول راشي حبل الله راګر کې او په حبل الله باندې اعتصام کوي منګولیو لګوي دویمه معنا بداشي احتمالي او دواړه احتمالات دي کی جمع ہوگا بحبل الله منګولیو لګوي تاسو د الله پر سي ټول باندې په ټول باندې دا نه چې تاسو د خواخه راغسته دا او د خواخه علی باندې لګیای یو حدیث کې راځي پنځه قسمه عذابونه حدیث کې ذکر کی چې کله یو قوم په پنځه قسمه گناہوں کے مبتلا شو عذابنا برازی پنځه قسمه یاداغینا زیاد یو باغی کی دا ذکر کئی وما لم تحکم ائمتهم بکتاب اللہ ویتخیروا مما انزل اللہ الا جعل اللہ بأسهم بینهم کله چې مشران او لیډران د الله په کتاب باندې فیصله نه کوي ويتخيروا مما انزل الله او ورکول کوي د قران کریم نه ځان د پاره آیاتونه راغلي کتا سو دور کا خیال کړئ نو په دې دور کې لګو ګورئ دا دور دا سیو دور دے چې هر چا د خپل خوښ آیاتونه راغستې دي ډاکټرانو هسپتالونو والا چې دا پیسو منډای کولاوي نو پاغه باندې ولیکي و اذا مرضتو فهو يشفين خدا ډاکټر کو تکلیشا چې د نور قران نه مانی سکول والا چې دا پیسو منډای کولاوي پبلک دیو بیولی کی ربی زدنی علما دک وقت ہے ویتخیروا مما انزل اللہ تبلیغی بس قرآن کیو یاد لیدل او پاغیم نکوئی کنتم خیر امتی دیز دے راشی چتاستوئی زبیہ دا قرآن دشمنی ہو ابدتیانو پکی یو لیدل بل احیاون هغه غریب نور قرآن تا کمدنو آنه لیدل او دنن زمانی پنچپیریانو پکی چه دنو صرف لیدلی اموات غیر احیائن دیم پکی نور سنانا دیکھا دم داگا صرف لیدلی دا بنکے کالا چداو کے الا جعل اللہ باسم بینہم پیغمبر پاک فرمائے بیا بپال دائی کے عذاب داراشی چیزان لا آیاتونا غورا کہنو پدائی کے با عذاب داراشی چی اللہ بے پیو بلبان دے اختگی جنگ جگڑی بجوڑی شی پیو بلبان دے باختشی لکدنن دور حالت ہر چا تڑوان دے دیو مختا دے نو بحبل اللہ جميعاً ټول قرآن باندې منګولیو لګوي ورکول مکوي چې کوم آیات خوښ دی نو هغه راخلي چې کوم دی خوښ نه دی هغه کې ستاد دنیا خیر نشته نو نه راخلي نو دوه معنی ما وکړي دواړو کې جمع کا واقسمو ټول پټول منګولیو لګوي پټول قرآن باندې پټول حبل الله باندې ولا تفرقوا او تسنسکی گئی مددینا زان د پار آیاتونه مغوره کوي چې زان د پار آیاتونه غوره کوي زما داد او زما دا زان د پار غوره کول مکوي بلکې راشي د الله تعالی ټول قرآن راواخلي دې کې موه حبل الله غنا اقوال د مفسرین کرام دي سو کوئی حبل الله نہ مراد کتاب الله قرآن دے دویم قول دارے
حبل الله نه مراد جماعت د سلف صالحین د صحابه او د تابعین تبع تابعین. سو کوئی د حبل الله نه مراد دین الله ده. واعتصموا بحبل الله ای واعتصموا بدین الله. د الله په دین او د الله په قانون باندې منګولو لګوي. سلورم قول داده حبل الله نه مراد عهد الله. عهد الله مراد ده الله سره کوي کړي وادي چې هغه کړي وادي د الله تعالی سره پاغه باندې منګولو لګوي او د الله وادي مماتوي. پینزم قول داده حبل الله نه مراد اخلاص ده. واعتصموا بحبل الله منګولو لګوي تاسو بحبل الله پر انا سید الله چې هغه اخلاص ته للهیت ده. یا شبغم قول داده دینا مراد چې دینو امر الله او طاعت الله ده. حکم د الله تعالی او تابعداري طاعت د الله اطاعت د الله باندې باندې منګولو لګوي. دې ټولو ته شامل ده چې قرآن دې مراد شو نو قرآن موي په دین د الله منګولو لګوي. جماعت د صحابه کرامو په سیر روان شي. قرآن دا غوي چې اخلاص پیدا کوي مخلصین له الدين. قرآن هم دا غوي چې تاسو د الله په طاعت او په امر باندې منګولو لګوي. نو معنا چې قرآن ته مراد شنو ټول پکې راغل چې دا غي مجموعات وسیزونه دي قرآن او سنت. نو حبل الله دینا مراد قرآن او سنت شو. نو قرآن او سنت راواخلا. خوگر جماعت د صحابه بنا پرې دي چې ابو بکر نه منم مرزا جیلمی زندیق بنا جوړيږي. ماوی مرزا جیلمی زندیق دی. نو یو دا یو خوشیارا پاسه دا دا زما جواب کو هغه اجال کله چې دای ځان مشورې غریبات نو دا څنګه غوډه ځای تلاش واچي. نو ما زره تویز به په کاپ کا پیرانو جوابونه نو کوم تم زندگی او صاحب لا روز پوهه شو. اباز خلق داس سنا د قوسر پکلا رشتي جدا دي. مرزا جیلانی د جماعت د صحابه کرام منکر زندیق د دې وخت او لوی ملحد دی او د يهودو غلام دی. یاد ساتئ اجسو پر پس روان دي دا داغه دا خصيتين چې سورې دا ټول زنادقه دي او د الله رب العزت جهنم پدا سے بلګانو باندې نه تل چې د صحابه دشمن دی. یاد ساتئ دا خنزیر دی. بس مختصر د صحابه دشمن وی دا خنزیر. واعتصموا بحبل الله قرآن شو سنت شو. خو قرآن او سنت بعد جماعت د صحابه کرامو پناج باندې راخلې. دا نه چې عمر نه منم د عمر فیصله نه منم د عمر طریقې او دا طور طریقې نه منم عثمان نه منم. نه دا ټول پکې رالل. نو پکې دین د الله قانون د الله امراغه قرآن دا قانون دی. نو هغه وی اوفوا بالعقود عهد الله امراغه. نو مخلصین له الدين واطيعوا الله واطيعوا الرسول طاعت او امر امراغه. قرآن او سنت مراد دی. ما زکه ویلو حاصل چې ما ویلو ما تا ویلو منشور د جماعت دا قرآن او سنت وی. قرآن او سنت بمنشور د جماعت وی. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ټول پټول منګول ولا کوئی پټول قرآن باندې ولا تفرقوا. تسنس کې گئی مدد قرآن او سنت نا جماعت د صحابهونا تسنس کې گئی ما
جماعت صحابہ ناو قرآن کریم نا تس نس کے گئی ما اللہ اکبر اللہ دی منگ نا تس نس کے بعض زناد قرآ پاسی ویداقم اللہ لقاریم ویلی دی چھ حضرت علی پا حقاو او دا پلان کی ویلی دی پلان کی اول خستا بشانتے ویلی ندی داتا چھ سنگوائی حکم اللہ لقاری چرت دا ویلی چھ ظاہران پدے کے حضرت علی پا حقاو نو یاد ساتا معاویت غلط نسبت چرم ندے کرے بلکہ آد معاویہ خادم دے تا دا موقف دا اہل سنت والجماعت مجموعین ندے معلوم کو مشاجرات صحابہ کی مشاجرات صحابہ کی ہر یو صحابی اغل اللہ یو اجر ورکڑے دے اگر کاغا پا اجتحادی غلطی بات دنن زمانی منگت منگ اغل دا اختیار نور کڑے دے و نشریت ورکئی چاگا دے راشی ہو دا صحابہ کو مینس کے دے نن عدالت قائم کی ہو زان ندی زندق جہلوی جوڑ کی او دا غا شکل گوری یاد ساتھی دا زمان دا اعلان واوری مرزا جہلمی دا چمڑی گی نو دا با دا قادیانی بشان پٹاٹائی کی مرداری گی او دا دا پا خلقی با دا بولو اگا سوٹ پرتی او دا خلقی با اگا پراتی دا دا خلق با پاگی باندے پراتی صحابہ پس چچا غپلی دی دا خمینی حالت کو گو رہی صحابہ پس چچا غپلی دی نو دا اگا سکو حالت کو گو رہی اگی اللہ تعالی جہان کے بیا پاگی اللہ بول خوڑی دی او غل خوراک دا غی بیا چکم دے نو آگا گرزی دا لیدن جام او دا مرزا جہلمی او دا غدا پیروکارو بام دا حالت دا دنیا چی سمر خنازیر پنن وقت کے نو آگا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس غاتی والا تفرقو مکر ورکے گئی تاسو دو قرآننا ولا تفرقو مکر ورکے گئی تاسو دو سنتنا زدگی ما دا تمخ کے شاری کلو مکر ورکے گئی تاسو جماعت دا صحابہ کرامنا متس نس کے گئی تاسو قانون دا اللہ نا کرور کے گئی ما تسنس کے گئی ما وَذْكُرُوا نعمت اللہ فوائد ذکر گئی حالت دا عرب ذکر گئی او فوائد ذکر گئی چکل دے منشور قرآن و سنت شو نو بیا فائدے بدور اشغٹے دشمنی عداوت دعوی پا دوستی باندے بدل شی او بلدہ دا جہنم نبا بچی جنت والا بچی وَذْكُرُوا نعمت اللہ یاد کئی تاسو نعمت دا اللہ پخبل زان باندے نعمت نا مراد قرآن دے آغا نعمت دا اللہ قرآن یاد کئی پخبل زانونو اذ کنتم آدان کلچ وی تاسو دشمنان فاللف بین قلوبکم پس جوڑا کے راوستا مینے راوستا بین قلوبکم پس جوڑا نستاسو کے فاسبہتم بنعمتی پس شیطاسو بنعمتی پا نعمت دباری تعالی چو قرآنو اخوانا رونا پاغا نعمت دباری تعالی تاسو رونا گرزے دی قرآن راغے مخ کی حالت دشمنی پاغا قرآن باندے تاسو رب کریم دوستانو گرزولی ماشاءاللہ دینا مراد صحابہ کرام دی آغا دشمنی چھ دا صحابہ میرس کے کمی وے آلاڑ ختم شوے ٹول پا قرآن رونو گرزیدل دیتا قرآن کریم ہوئی صحابہ رونو گرزیدل مصداق اول دے صحابہ کرام مصداق اول دے صحابہ کرام رونو گرزیدل قرآن کریم بلزائم ذکر گئی مائدہ کی سوئی اذلت علی المؤمنین اعزت علی الکافرین لکھا چلے کلم پاور کے کہتے اللہ ما اقبال کے رضانا جوڑ کر رضا لکھا اجلی کی نبی عدد کشانت ناسی رضانا مپکر جوڑ کرے کلم وقت کے ناس درس کرے دارے وانتے سا
فاصبحتم بنعمته اخوانا. اول مصداق صحابه رونو ماشاءالله. بیا لغون تلالشا مائده وی ذلة على المؤمنين اعزة على الكافرين. ماشاءالله چرته قرآن کریم تعبیر کئی ماشاءالله ماشاءالله. الشداء على الكفار رحماء بينهم. قرآن وی صحابه رونو دیو بل سره بغض نو. قرآن کریم وی صحابه په مومنانو ترسناکو، مومن سره بغض نو. صحابه کرام په مینس کې رحماء بینهم. وز قرآن منم کدا مرزا جیلنی منم چا دا خمینی اولاد دے چرتا نطفه دو خمینی را غلی دا مرزا جیلنی تا پیدا شوه دے. او یاد ساتی منگ چاری دا غچا سر گزارا نکو چا غزما دا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ تعالی مجمعین دا غی بارک خرافات وی. یاد ساتی کمو خلقو چه دے کینو لدے، کمو ادارو چه کینو لدے، آغا اداری دے مواوری پا کلاو وگونو دے واوری. یاد ساتی منگا دا اصحاب محمد پبارکی یو حرف خلاف اوری دو تان تیار نیو. دا مرزا جیلمی دا دنم مخی الحمدللہ زما سلاپو زما کابرین دیوبند خمینی سملو لده او دا خمینی اغا شلوار راغست ده و اغا پا سپیدو چول ده. من در لپدی باب کی موجودیم نو ماپ کڑے نو یاد ساتا کہ کم غیر مقلد را پاس سدے دو او اغا صحابو پس بکواس کڑو من عام نو ماپ کڑے نو گور یاد ساتی مرزا جیلمی دا خوارجو پیداوار دا خمینی نطفا یاد ساتی دا دی واوری اغا داری قطعا نماپ کو. او کزنیم نو زما خپل شاگردانو او خپل طول متعلقینو تا دغه حکم دے چې دا مرزا جیلمی پر توگو باسی او دا بالکل دا سپیدو پر سرونو آجوی. او دا یاد ساتی زد آوام چې دا انتہائی دجال او دا خمینی نام خنزیر انسان مرزا جیلمی. دا یاد ساتی دا جیلمی قرآن کریم دا صحابہ کرام مبارک سوئی او دا خمینی نطفا دارا پاسی نو آغا دا صحابہ کرام مبارک نند زان منصب جوڑی او پیسلے گئی. او ایک معاویہ را غلے وے ما توئی چھ غلے شا نو زبا و توام چھ زبا ستا خلاف کا آغا ٹیمینو ما بتلوارو چطولا او تابان دے بما دو توری گزار کو تکا آغا ٹیم کیوی نو تبا دا سپی پش مرگ باندی مردار وے. او آغا ٹیم با دا خوارجو دا معتزلو دا سپو غنطا کی مردارے دے. او اس با دیم یاد ساتا دا ما ہوئے او انشاءاللہ تچ مردارے گے. نو دا مرزا جیلمی پیروکار دے اس ندا زان سر یاد ساتی چرا دا پا خلق با دا غل سوٹے پروتی او دے با مرداری دے با پس صحیح مرملی دا صحابہ کرامو بسی چا غبلی دی دا غبا انجامو انشاءاللہ دائی. او دا زد قرآن و سنت الحمدللہ دا قرآن و سنت رانا کے داوام چاچے صحابہ پس غبلی دا غم مرک انتہائی دشتہ ربی دا مرزا جیلمی مرک تابا انشاءاللہ دشتہ ربی. او دا زکوام چھ مرزا جیلمی پنن وقت کی دا شیعگانو دا قادیانانو دا پرویزیانو او دا غیر مقلد و مشترکہ چکم دنو دا یو شیدے او دا آغا غیر مقلد غالی چکم دی پا آغا زائنو کے او آغا دا شیعگانو سر یو زائشوی دا غی پیداوار. یاد ساتے او دا دشیع او دا قادیانے تاسو ہوئے ماوئے تاسو تحقیق ہو گئی او ہر دشمن دا صحابہ و دیواؤ. فاسبحتم بنعمته اخوانا. صحابہ رونا رونا گرزی دلیل اول مصداق صحابہ. زنمانم آغا تاریخ نمانم آغا تاریخ چه آغا تاریخ دا صحابہ کرامو کردار و گفتار بدنامی آ تاریخ دا شیعہ و دا روافظ ہوتے ہیں زینمان اللہ فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. بلا خبرات آغا ولا فائدہ
چې چا قرآن را واغستا دا غد دشمنی با په دوستی بدلیږي لکه مصداق اول د صحابه کرامو ګورا هر دور بدل شي خو چې چا قرآن نه راغسته دشمنی به وي دشمنی قرآن چراغ نو مینا محبت برازي الفت برازي دوستانه برازي نن خلق د قرآن دشمنی تکیناست نن خلق د قرآن دشمنی تکیناست او د جهنم پکند باندې ولاړ دي دویمه فائدہ دا د جهنم نه ځان بچتا وکنتم علی شفا حفرہ وای تاسو په غاړه د کندې د اور د کندې د اور د کندې په غاړه باندې وای تاسو فانقذکم بچ کړی الله تعالی تاسو لرا منها داغینا پدی قرآن باندې پدی قرآن بچ کړی دا جهنم د کندنا دای دویمه فائدہ قرآن او سنت باندې منشوري قرآن براخله سنت براخله دانا چې صرف قرآن راواخله چې محفوظ صرف قرآن نه محفوظ صرف قرآن نه محفوظ صرف قرآن نه نا صرف دا چغه باندې احادیث محفوظ دي صحیح احادیث دا با راخله قرآن او سنت دواړه نو صرف دانا چې من غلط روایت دراغستی صحیح روایت او قرآن نه ناراضي قرآن جامع الفاظ راوي پاغه کې په تمام باطل پر صورت راځي دواړه براخله چې کله دې دواړه راوغستل پاغه رڼا کې چې ما کوم وخت وضاحت وکړه نو دوا فائدې براشي دشمنی با ختم شي دوستانه بشي مینا محبت بشي او بلدا جهنم نه به بچ شي دا قرآن بارک ویلی دی په دې باندې به بچ کېږي نن تاسو وګورئ وایي یاره جي دا وایي د تبلیغ خلاف دی وایي زموږ بارک کنه زما بارک خو ماشاءالله دا بدعتیان چې دي نو دای هر ځای ته مخکې رسېدلي چې دا د تبلیغ ډېر سخت خلاف دی لیکن نن تو ګورا دا زنور دا هغه کوړی نه فارغ اغام دا ذکر کوي چې تبلیغیانو کې د قرآن دشمنان دي مفتی توکل شاه دا کوړی فارغ وګورا بیا شهرای تبلیغ دی وګورا اغام دا خبرې کوي نو هغه زمانه ده او ستا کتاب ده ستا چې کوم نه شارای تبلیغ ته مشرانو یو تقریزونه دی په د زروبی د مفتی صاحب تقریز ده په د قاضی نو شهر ویلی کله عبدالسلام او دارنګه د بیکی شریف تقریزونه دی په اغام دا وای چې دا د قران کریم دشمنان دي اغام دا وای چې دا د قران کریم دشمنان دي نو دارنګه صرف اغانا احقاق الحق البلیغ چې دا اٹک پیرانو دی لیکل لري ستا پیران دي هغه یو دا وای چې او په تبلیغ کې د قران دشمنان دي د قران دشمنان دي دا خو ستا هغه ویلي نو دا بیا چې کوم نه چې 40 سال په تبلیغ کې لګولو د مخورزو کې وفات شو قاری په امامت سے رحمه الله هغه بزرگ چې 40 سال تقریبا تبلیغ کې ګرځیدل لري هغه لیکي क्या तबलीगी जमात नहज रिसालत पर काम कर रही है वहीदा नहज रिसालत बांधी ने दिल गया स्ताम शरानों के द अब्दुल कुद्दूस कारिज से शागिर्द दे द सरफराज खान सफदर से शागिर्द दे आगा वही याद साथ ही वहीदा द पैगंबर पर नहज बांधे दा कार न दे दा वही द पैगंबर नाज न दे दरे वंडा ब्या जे कमने नो ब्यारा शागस हुई वही तब क्या तबलीगी जमात देवबंदियों की जमात है दाम दा गर सालदा च देवबंद ने नो आगा वही दाद देवबंदियानो जुमात न रे बल रिसाले पदी कड़ेदा वही देवबंदियत या देवबंदियत द देवबंदियत पलासु ज़ब्ह कोल पदी बांधे कड़ेदा वही देवबंदियत ज़ब्ह का दा ख्वागम लिखली चले के दो कुरान चले नो दुश्मनान दी
دا غم لیکلی چې دې کې د قرآن دشمنان دي ستاسو دی نو دارنګې چې دی بیا ورپسې راشه د جهاد تحقیقي جایزه او په هغې اعتراضات او د هغې تحقیقي جایزه د ګومن هغه هم دا لیکي چې دا دای سره وای نه امر شته او نو سره نهی شته نه امر بالمعروف دی کې شته او نو دی کې نهی عن المنکر شته او نو دا د پیغمبر په طریقه باندې روان دي دا خو هغه هم لیکل دي نو دا خو زنواما دا خو چې دی نو ستا مشران لیکلي پتاوی پریدیه کې بالله حواله داسې موجود دي الګرا واخلا منګه دغه چې د قرآن دشمنی مکوي دا وګوره کزه د خپل کلی واقعات شروع کړه اوري به ما د کلی یا تبلیغیان اسکول لګیا دی وګونه وې مال چې دای څومره د قرآن مخالفت کړل دوره په بل ځای کې نه ده دومره په بل ځای کې نه ده شوی او دا غرض دوه کې په دې میډیا باندې تاسو ګورئ زما ضرور محترم مفتی شریف حسین صاحب درس د شپږو کالو درس د تبلیغي د لاس راوځي او د روټ په غاړه کینی دا تبلیغي چرته لاړ او لوټه راغستې او مسواک راغستې او دته سوګوي چې لکه تا غزا کې کینه ماته کیسې مکوا ها ماته کیسې مکوا دته بیا تو ګوره دی بیا سورم اسمان را گزي بکنه تبلیغ لمنی بیا به بدعتیانو چاندو د پاره لګیاري دای خو اسی چې موږ به سټیم کې په طارق جمیل سے باندې رد کو او د مسلې په خاطر باندې نو دای باغ ټیم کې څومره چې کم دنو کتا بر لګیل پیغمبر وخت وینم دا صحت رسول دا سه خبره به دی کوله او چې کله هغه د اټونو په باب کې د دې خلاف شو نو هغه په خپل وای ما ته چې دای څومره کنزل کړی دی وای دوره ما چاته مخکې نه دی وای ما ته دای څومره کنزل کړی د اټونو په خاطر باندې او تا هغه بس زیاده کول یاد ساتي زمونږ دشمنین د الله د رضا د پاره ده زمونږ دوستان هم د الله د رضا د پاره ده بیا دا پیغام دنیا لور کوم خبردار د قرآن دشمنی پریگ دی تبلیغیانو دیکی مینا و محبت تے و دا پیغمبر اغا مشنو که تبلیغ واڑے نو بلغ ما انزل الیک من ربک دا قرآن او سنت دا پیغمبر پاک تبلیغ دے او که تبلیغ واڑے نو هازا بلاغ للناس که تبلیغ واڑے نو لئنذرکم به ومن بلغ وهذا صراط ربک مستقیما وان هذا صراطی مستقیما فتبعوا دا قرآن کریم صراط مستقیم دے دا تبلیغ کتاب دے ددی دشمنی مکوا او دا صرف یو د مفتی شریف حسین سے واقعہ نہ دا په هر ځای کې مولانا سلیم الله خان سے داغه مضمون دے کلمت الہادی الى سواء السبیل کی عمدہ سے مضامین د سرفراز خان صفدر سے او د سلیم اللہ خان سے دراغستی دی اور رسالہ ماہانہ د وفاق کے دا مضمون دے چھ تبلیغی سمر پا تبلیغ کے پخیگی نو دمرہ دے دا اللہ تعالیٰ دے دین دشمن کی او سلیم اللہ خان سے دارنگے تقریر ترمیزی کے مفتی تقی عثمانی سے ډیرې ګیلې او شکوې کړي دي چې ما د دای مشرانو له خطونه ولېږل خو د دای مشرانو چې ما له کوم جوابونه راکړل دا منکرین جهاد دي دا خو مشرانو دي لوی علما ویلي دي بیا که زه موجوده د دیوبند علما را مخکې کم یا قدیم علما نو هغوی ډېر ویلي دي زه قدر کوم د مولانا الیاس رحمه الله د جذبې زه قدر کوم د شیخ زکریا رحمه الله د خدماتو دا زما مشران دي لیکن د مولانا زکریا رحمه الله او د مولانا الیاس رحمه الله په نوم باندې د قرآن کریم دشمنی مکوئ د قرآن کریم دشمنی مکوئ اچھا بیا درکې بل ډله پیدا شي نو بیا پنځپیریان له ډوډۍ کې هله وایي هله را جمع کا ما ترې ګوره بیا هغه هر څه معلوم دي چې تا ډوډۍ پسې کولې ما مجبوره کوه زه به بیا هغه ووایم چې کوم مرکز کې د ډوډۍ کولې هغې کې چې هغه دوه امیرانو یو بل له شونډان روان کړي دي هغه کیسې به هم زه بیا وکړم چې څه چلو بیا فیصلې چې راتلې هغه څه چلو زه به بیا هغه ټول ارزوم ما ترې ټول د تمام
درخواست کوم د مشرانو د ریوانټا واوري زما دا پیغام او درخواست کوم دا مردان مرکز تا او د نور مراکز تا او دا تبلیغیان د ټول میډیا واوري موږ د ځان دشمنان مګر موږ د قران او د سنت خادمان یو او بدعتیانو تامو هم د چاندې د پاره صرف چې کوم نه نمبر پاسه چې چاندې د پاره د سور پرچ پسر کړه ده او هغه چې کوم نه لګیاي او ته چې کوم نه کله یو شی وګوره د تبلیغ خلاف دی او د تبلیغ خلاف دی یاد ساته دا کارونه مکوا تم الله غرق او تباہ کړي او یاد ساته ته چې بیا د قران د دشمن کم سپورټ کیا به الله غرق او تباہ کی سرستا د خپل مشرانو د کتابونو وګوره دا ګیله غيوم کړي صرف یو د مولانا عبدالوکیل سے کتاب نو چې تا په سر باندې راغسته و وګوره ها او داغي هر څه وضاحت موجود وي او تا داغه په سر راغسته و ماما مجبور کوګي نه زبد زړو کتابونه دړو ساندم کستوار بد یو کتاب را واخلم وريات ساته دا سلسله بیا سرته ونرسه واو دیری دا دمکیانه نو ورکو خو چې یو سړی ما سره د قرآن کریم په درس باندې کده چا شکی نو هغه خو به ما سره لګیایي خو تبلیغي ملګري چې هغه د خمینیم خلاف نه کوي هغه خو د قادیانیم چرته خلاف نه کوي هغه خو د بریلي خلاف هم چرته نه کوي بلکې د احمد رضا خان خو صفتونه کوي نو چې دا غي خلاف انته نه کې زما د قران کریم د درس ولي دشمن مگر د دشمن او دا په میډیا دا گردش دا خبرې کوي دا دی واوري منګه غره د دین نیو زما په مدرسه کې الحمدلله تر اوسه پورې د تبلیغي چاند نشته هغه تبلیغیان غریبان لګیای ایله چاندې ورکه او کتی مال راړیم نو یاد ساته ما دا د الله د دین خدمت د پاره کولاو کړی دا چې د الله دین خدمت وکړي ز چاندې مانده د چاند فانقذکم منها كذلك يبين الله لكم آیاته دارنګ بیان الله تاسو خپل آیاتونه احکامات چې تاسو په سملار روان شئ اهدنا الصراط المستقیم قران هدى للناس هدى